مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه دا یو ډیر لوی بزرگ او ولی الله صاحب کشف صاحب کرامت پخوا ارزانی وا نو لاہوری سے پخوا خبره فرمایله ده وی چې په بازار کې یو سړی دی هغه انډې خرڅوي او درزن په 2 روپۍ خرڅوي گاک ورته وایي چې په 1.5 روپۍ درزن راکه چې درنه والمه نو دې سړي په کلي کې دا په روپۍ درزن اغشتي دي بازار کې په 2 روپۍ خرڅوي نو گاک ورته په 1.5 راکه نو دی ورته په 1.5 خو ما په خپله اغشتي ده اتانې ګټه پکې راله راکه دې سړي دروغ ووایي اغشته په روپۍ درزن دي او گاک ته وایي په 1.5 مې اغشتي دي دا دروغ پکې رالل نو لاهوري صاحب وایي دا انډې دا که څوک اخلي نو دا حرامې نه دي و دې کې دا دروغ چې شامل شو چې چا وخوړې د ده د عبادت شوق و ختم شي نو د دروغو دا اثر دی چې د بازار په دې سودا کې د دروغو اثر ورننوته یو بزرګ سړی به دغه خوراک کوي او دغه حالات به ګډوډ کیږي د عبادت شوق به ختم شي نو اکثر د بازار په دې سوداګانو کې دروغ وغیره شاملېږي نو په عوامو باندې اثر هم راځي د شاه جهان بادشاه زمانه کې هندوستان کې مجدد الفسانی رحمت الله علیه اکبر بادشاه شاه جهان بادشاه د مغولو بادشاهان د دوی په دور کې مجدد الفسانی رحمت الله علیه شیخ احمد سرهندی د ماشومان زامنو 2 واړه مجدد صاحب یو ځل جماعت ته ورغی او په جماعت کې د منځګزارو په پیزار په ځای کې سپلې ګډې وډې پرتې وي نو چې دی ورغی نو ویې کته چې څه سپلې د جومات ښي طرف ته دي او څه سپلې د ګس طرف ته پرتې دي مجدد الفسانی رحمت الله علیه د صاحب کرامت او صاحب کشف وو د چې هغه سپلو ته وکتل نو ښي طرف ته چې کوم دی وی دا اصحاب الیمین چې په قرآن کې راغلی جنت والا دا سپلی د هغوی دي او د ګس طرف ته چې پرتې د اصحاب الشمال دوزخ والا دي حیران شو وی دا سپلی چا بیلې کړي دي داسې په ترتیب یې بیلې کړي دا چا ورته ستا 2 ماشومان زامن راغلي لوبې کولې په لوبو کې دا بیلې کې نیمې دی خوا کې نیمې دی خوا کړي اوس مجدد الفسانی رحمت الله علیه سره فکر پیدا شو چې زما د ماشومانو ته دې وخت کې دا کشف کیږي دا اصحاب الیمین او اصحاب الشمال نو دا هغه خپل پیر هغه ته خط ولېږه باقی بالله صاحب دا هغه پیر هغه ته چې زما د ماشومانو دې وخت کې دا کیفیت دی دا خو مناسب نه ده د ماشومانو سپلی دی خوا کړو دی خوا کړو اصحاب الیمین اصحاب الشمال پکې ماته ښکاره شو دا دواړه ماشومان ما له راولېږه او ماشومان یې چې ولېږل خواجه باقی بالله صاحب ورته د بازار خوراکونو یو څو ورځې ورکوي زه اوس به پکې دغه کمال ني د بازار په دې خوراکونو کې دروغ شامل وي نو چې دروغ شامل شو نو هغوی نه هغه کشف ووته نو دروغ دا یو ګناه ده او داسې ګناه ده چې په حالت د کفر کې کافران یې بد ګڼي د مکې کافرانو چې پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ اعلان وکړ نو دا ټول خلق مخالف شو او هر قسم سختی او تکلیفونه پیغمبر علیه السلام ته رسول او آخر کې د پیغمبر علیه السلام د شهید کولو منصوبه جوړه کړله دارالندوه د مکې مکرمې یو کونسل حال دی عرب قبایل مشران راجم شو د پیغمبر علیه السلام خلاف
میټینګ کوي چې څه چل به ورسره کوو. شیطان هم دغه مجلس کې و. قبایل مشرانو به چې تجویز پیش کو نو شیطان به وی دا ماته منظور نه دی او په دې کې نه کامیابېږي. د ډېرو خلکو تجویزونه شیطان رد کړل. اخر کې ابو جهل راپاسېد وی زما تجویز وورئ. وی زه ویم چې د عرب قبایلو نه یو نوجوان توره په لاس به واخلو، د پیغمبر علیه السلام د کوره چاپېره د شپې به ودرېږو او د سحر مانځله چې پیغمبر علیه السلام د کوره راوځي بېواره د تورو ګزارونه به پې وکړو، ختم به شي. او سبا لکه قام قبیله تپوس کوي دروغ به نه وایو، د شپې د تیارې ګزار دی پته نه لګي چې چا وجلی دی، موږ ته پته نه لګي چې چا. ګوره کافران دي د پیغمبر د قتل منصوبه جوړوي، وایي دروغ به نه وایو. نو دروغ دومره خطرناکه ګناه ده چې ابو جهل غوندې کافر وایي نه به وایو دروغ، ځان به بچ کوو. د شپې تیاره وه پته نه لګي چې چا وجلی دی. او بیا قام قبیله که پیسې غواړي نو چنده به م کړي نو خون بها به ورله ورکو، شتر عمره به اخلاص او قبیله بنو هاشم به رستو دی په چا لاس. ګوره کافران د دروغو نه ځان بچ کوي. د پیغمبر علیه السلام ملګري چې د مکې د کافرانو د لاسه ډېر تنګ شو، پیغمبر علیه السلام ورته حکم وکوي حبشو ته لاړ شئ هجرت وکړئ. نو د مکې مسلمانانو هجرت وکړ، لاړل حبشو ته. اوس د مکې د غټو کافرانو څه تحفې او ډالۍ د حبشو بادشاه له جوړې کړلې او یو جرګې ور ولېږله چې دا زموږ نه راتښتېدلې خلک دي، دا موږ له واپس راکا. نو د حبشو بادشاه د عربو د مشرکانو د جرګې هغه مشران هغه هم ودرولو. وی د مکې څوک دلته شته؟ چا ورته یې څه تاجران راغلي دي؟ وی هغه تاجرانو مشر راله راولئ. هغه وخت کې د تجارت قافله تلې وه، د هغې مشر ابو سفیان و، هغه یې راوځان ته ودرو او د هغه نه د پیغمبر علیه السلام په باره کې تپوسونه کوي، خو د هغه ملګري شاته ورپسې ودرولي او بادشاه وایي ستاسو دا مشر ماته که دروغ ووایي نو تاسو په اواز راکوئ چې دی راته دروغ ووایي. نو ابو سفیان په حالت د کفر کې دروغ نه وایي، رښتیا خبرې کوي. وی دا مې په زړه کې رالل که یو دروغ مې ووایي ورته او ثابته شه نو دنیا کې به وشرمېږم، خلک وایي چې ابو سفیان حبشو بادشاه ته دروغ ویلي. ګوره حالت کفر کې د دروغو نه ځان بچ کوي. وی زړه کې مې رالل چې د معراج واقعه ورته بیانوم. نو د معراج واقعه داسې وه چې پیغمبر علیه السلام د شپې د بیت الله د خوا نه بیت المقدس ته تللی و او بیت المقدس ډېر لرې دی، په یو ورځ په دوه ورځو کې ورته خلک رسېدی نشي. او بیا پیغمبر علیه السلام اسمانونو ته تللی بیا واپس راغلی دی. ابو سفیان وایي چې دا خبره وکړم او په خپله پوه شي چې دا پیغمبر نه دی. وایي دا خبره ما وکړله خو دروغ مې نه وی، د دروغو نه مې ځان بچ کړ. وایي چې دا خبره مې وکړه نو د بیت المقدس یو مجاور یو خادم ناست هغه وایي چې د دې خبرې خو ځکه وایم چې پیغمبر علیه السلام دې شپه کې راغلی دی، ځکه چې د بیت المقدس دروازې ماسخوتن موږ بندولې، په دغه شپه یو دروازه موږ بندوله، هغه نه بندېده تر سهاره پورې، الله ورته کولو پرېښې وه. نو ابو سفیان په حالت د کفر کې د دروغو نه ځان بچ کړی، دروغ به نه وایم. نو دروغ یو خطرناک جرم دی او د دروغو په وجه باندې د یو دروغجن په وجه باندې په ټوله علاقه باندې مصیبت وي. موسی علیه السلام په زمانه کې باران نه کېده او ټول قوم ته سختی او تکلیف و. نو د باران دپاره دعا دپاره صلات استسقا دپاره موسی علیه السلام او قوم
داسې یو دشتې ته ووتل او هلته کې د الله نه سوال کوي او موسی علیه السلام چې به کله د باران سوال وکړه هغه سات به باران کېده. اوس دغه میدان کې موسی علیه السلام دعا وکړل چې یا الله باران وکړي. اوس په انتظار دی چې اوس به باران وشي ځکه چې نور کله خو دعا کېدل او باران سمدستي راتللو. ډېر سات تېر شو باران ونه شو. بیا دعا وکړه چې الله باران وکړه. بیا باران ونه شو. نو بیا الله ته چې یا الله نور کله خو ما یو ځل دعا وکړه هغه سات به باران کېږي. نن خو مې دا ځل درې ځله هم دعا وکړله او باران نه کېږي. وی الله پاک ورته وفرمایه چې تا سره دا کم قوم راغلی دی دعا دپاره دی کې یو کس دروغجن دی د هغه د وجې نه زه باران نه کوم. یو کس دروغجن دی په ټوله علاقه باندې باران بند شوی دی او هغه دروغجن دی د خلکو د دې مجمع نه بهر وځي اوس په دې ټول قوم باندې باران کومه. موسی علیه السلام اعلان وکړو چې الله راته وفرمایل چې دې کې یو دروغجن دی او د هغه د وجې نه په ټول قوم باران نه کېږي. نو دغه یو کس مهرباني وکړي داسې پټ غوندې بار وځې نو په دې نور قوم به باران وشي. یو کس هم د دغه جمع نه ونه واته او لږ ساعت پس ښه تیز باران شروع شو. چې تیز باران شروع شو نو موسی علیه السلام بیا الله ته سوال وکړ یا الله ما خو اعلان وکړ چې هغه دروغجن دی وځي خو وتلی نه دی او باران دی وکړ. وی الله پاک ورته فرمایل چې هغه دروغجن پټ په زړه کې ما ته توبه وویستله او معافي وغوښته چې یا الله دې خلکو کې مې رسوا کوه ما شرموه مې مه د خلکو مخکې وځمه بدنامي او شرمندګي ده زما په صدق توبه نن نه پس به دروغ نه ویم خو په دې قوم باران وکړه د هغه د معافۍ د وجې په ټول قوم باندې راحت راغله. نو ګوره یو دروغجن د وجې نه په ټول قوم باندې سختي او تکلیف راځي او چې کله بنده توبه وباسي نو دا ټول ګناهونه الله پاک بنده ته معاف کوي. هر قسمه ګناه چې وي نو دا معافي الله پاک کوي او د هر انسان نه ګناه کیدی شي. یو پیغمبران دي هغه الله د ګناه نه پاک ساتلی دي. پیغمبران د ټولې دنیا د پاره سمپل او نمونه ده. الله مخلوق ته ښایي چې ما دا یو بنده درولېږه ده ته وګوره او د ده په شان ځان جوړ کړئ. نو که په سمپل کې فرق راشي او په نمونه کې نو بیا دا ټولې نمونې به خرابې شي. نو ټول پیغمبران د هر قسمه ګناهونو نه الله پاک ساتلی دي او د پیغمبرانو نه غیر دا نور ټول بندیان دین ګناه خطا کیږي. نو پیغمبر علیه السلام فرمای کلکم خطاؤون تاسو ټول خطا کار یې وخیر الخطائین التوابون و بهترین خطا کار او ګناهګار هغه دی التوابون چې هغه توبه وباسي. نو اوسه پورې هر قسمه ګناه چې د هر چا نه شوي او دې پټ په دې زړه کې الله ته وي الله اوسه پورې به مې د ګناه دا کار کړي بیا به نه کوم ما معاف کا. نو الله غفور رحیم دی. التائب من الذنب کمن لا ذنب له توبه ایستونکی د ګناه نه داسې پاک لکه چې د ګناه کړی هم نه ده. الله پاک دی د ټولو ګناهونو نه موږ او تاسو ټول بچ کړي او د نیک عمل توفیق دی الله ټولو ته نصیب کړي. د شریعت پابندي دی الله د ټولو نصیب کړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یا الله زمونږ د ټولو په حال باندې رحم کرم وکړي ګناه خطا باندې قلم د عفو راکاږي تر اوسه پورې چې څومره ګناهونه شوي دي الله دا ټول ګناهونه راته معاف کړي. آینده د نیک عمل توفیق راکړي او د بدو عملونو نه وساتي. بیمارانو ته هم دعا وکړي چې هر څوک په هر قسمه بیمارۍ کې مبتلا دي الله دې د نیک عمل لپاره ټول روغ جوړ کړي. کم چې وفات دي الله دې وبخي او قبرونه دې الله د جنت باغچې کړي. مرګ نه خلاصي نشته موږ به ټول مرو یا الله د ځنکدن د سختونو د قبر د عذاب نه ټولو ته نجات نصیب کړي.
د حاضر مجلس په زړه کې ډېر مرادونه او مقصدونه دي. الله تا ته معلوم دي، ته حاجت روا مشکل کشای د دې ټولو شرعي مقصدونه د خپل غیبي خزانو نه ترسره کړي. دا ماشومان الله دې ول د دین پوهه، د دین علم ورکړي، ورسره د نیک عمل توفیق دې الله ور نصیب کړي. د دوی د استادان، خادمان، پرنسپل صاحب او د نور عمله ټول د الله پاک خوشاله او کامیاب لري، او د دنیا او د آخرت ټول حاجتونه د الله د خپل غیبي خزانو نه ترسره کړي. خپل ملک ته دعا وکړي چې الله پاک پکې امن او امان راولي. دا شرونه، فتنې، فسادونه د الله پاک لري کړي. پاکستان کې خصوصا نور اسلامي وطنونو کې عموما یا الله اسلامي نظام راولي. اسلامي نظام راتلو لار کې کوم رکاوټونه او خنډان وي، یا الله دا رکاوټونه دا خنډان ختم کړي. د دعا په چل پوهېږو او چې کوم خیر او برکت پیغمبر علیه السلام غوښته دي، یا الله دغه خیر او برکت موږ ټولو ته را نصیب کړي. د کوم شر نه پیغمبر علیه السلام پناه غوښته ده، د هغه شرونو نه پناه را نصیب کړي. خدای پاک اخر وخت کې زموږ په ژبه دا کلمه راولي چې لا اله الا